هيبقى من اول طول وكتير تطمينا والاحترامات بتاعهم ده شخصية طيب من انا ايكو وقت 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 داسي كل كل مليو غاني روروف او دفراكنا غرز قوتي لا يموت ده دفراكنا غرز قوتي لا يموت ده نشي وخي وري وريجي يا غنم وده رحمن بابا ده تكبه لا شيرونا لا خيستا مزار مال الرحمن بابا حق متسامح وي په دنیا کې داسې لوی لوی جاهلان شته چې یقین نه په خدای نه په قران شته د دریاب غاړې له مزه یې نادانه د دریاب په غاړه لوی لوی خاماران شته او زه چې ځمکې له ورکوشم سلام وکړم ځمکې لاندې ډېر ښایسته ښایسته ځوانان شته او زه رحمان چې هغه شی ولم خطا نه ځي په بغداد کې مې کامل کامل پیران شته. السلام علیکم د حیات خان ورلد رنو خوګول دنکو نن رحمان بابا راغلی ما را روان یو بلکې پر رحمان بابا داسې دې په دې خواجه را تیری ګورو ډیر لوی حاضره ده مقبره ده دا پکې د مسواک ونه ده د مسواک دا ونې هم ډېرې کمې پیدا کیږي دلته د اخون بابا زیارت هم دی د شیخ حیدر بابا داسې د رحمان بابا په دې مقبرې په دې طرف چې راځي نو ډېر شی زیارتونه دي جمال لاله ته معلوم هم دي په هغې باندې م هم لږې لږې خبرې درسره کوم خو څومره هم چې د حیات خان ورلد لیدونکي زموږ سلام ومني دا وخت مونږ راغلو د زما د خوږ ورور جمال الدین د مور او پلار خبرونو طرف ته نو دعا به ورته هم وکړو یا زمونږ د خدای بخلي مشرانو قبرونه دي الله دې قبرونه د نور نه ډک کړي خدای دې وبخښي د خاورو سره خپل خپلوان پکې شته اردو خپل لیکول ښه تا خو په بټخیله کې یو لیونی هغه به یو ګنټه پس آواز کو وې د دنیا ټول خلک په خپلو کې خپل دي دا زموږ هغه دوه رشته دار دي خانه یو دا یې قبرې دی او یو یې هغه قبرې دی دواړه نونه هغه وایي د چکزی کور سره چې هغه چت پرې راپرېوتې لکه څنګه چې دا ستاسو له ګارډن له سوري کوله سوري کوله په دواړه رونه مړو 30 نه کم دا زې پلار ځان لا پریږه خو ته هغه پهلوان ابراهيم سي اي پلار وفات شو په کې خاص کو نو هغه نیا د دې لکان او دای تر دې دا دا د عمر کما السلام علیکم ابای السلام علیکم خالد د جمال د مور بی بی خبر دی ته دې د خاورو سره وبخي دوا بو کو ها جمال له بازار راغست له وای چې په دې قبرونو باندې د مرغۍ مرغۍ کینی کړه دې ته نکړې خوراک نه کړې دا ډېر لوی مقبره ده ډېر لوی مقبره ده رحمان بابا دا مقبره چې یادېږي دا ډېر لوی او د کلونو نه نو په خیال چې د پېښور د ټولو لویه مقبره همدغې رحمان بابا دا اخون دروازه بابا مقبره ده مزار ده کنجوس واتو برمی هم اسکنی دا دا اخون دروازه بابا مزار ده روح خاد دیو برکات ده دیو در رحمان بابا مزار طرف تراتاو شو بدغه مقبره سره بدغه سړک چې راځي خي طرف ته طرف ته بیا چې راتاو شي نو د رحمان بابا مزار شریف ته لاره تللې دا اوس روان یو مزار عبدالرحمن بابا خو دا یوه خبره بیا زه هم کوم چې په دغه مزارونو کې چې دا کم خلک عبادتونه نه کوي که نه دا هسې په کې پراته یو څوک وایي چې مونږ لکه دم وهو مونږ هغه کوو دغه کوو دا پاکانو سره نه دي تړلی پاکان د مات لوښي اواز کله ثابت خیږي
انسان عمل سرګن خپل گفتار شي دا هر سړي خپل خپل عمل دی چې مدغه فوشا دا کوکی یا مدغه مزارونو کې کڅوک ناوړه حرکت کوي نو هغه دی مونږ مدغه مزار پورې نه منسو دا دا سی او خبر راځي چې ما یې تاسو ته شریک دا د رحمان بابا د مزار د رحمان بابا مزار ته روزانه په بنیاد باندې خلک راځي احترام لراځي عقیدت لراځي دا په ډېره غټه ونه ده زما د رحمان بابا په هکله څه شی وایي په دنیا کې داسې لوی لوی جاهلان شته یقین نه په خدای نه په قرآن شته د دریاب غاړې له مزه یې نادانه د دریاب په غاړه لوی لوی ښاماران شته او زه چې ځمکې له ورکوز شم سلام وکړم ځمکې لاندې ډېر ښایسته ښایسته ځوانان شته او زه رحمان چې هغه شی ولم خطانه ځي په بغداد کې مې کامل کامل پیران شته ډېر ښه ډېر ښه څنګه دې یادونه د دې زړه په ښوونځي کې ناست شو عجبه ژبه لمرګه بے پرواہی په هر دم دغه حس غم دې هیر دې په کم غم او د خوراک نه غرض قوت لا يموت دې د خوراک نه غرض قوت لا يموت دې نه چې وخه غوړي ورېږي هغه نه د رحمان بابا د خطبې د شعرونه راخسته مزار راغلی ورته باوري مجلس عمر خلق مني رحمان بابا مزار بڑے روخل کو لیدلے اہمی نن بے ہم لیدلے فن بے والا ورکڑے حیات خان ورلڈ کتون کو تزمون گڑی رہ لیتا مینہ اور اثروں سے نور لطم خیر
ما پتا پسې دا سپینې جامې رنگ کړې ما پتا پسې دا سپینې جامې رنگ کړې او تلا بیا په ما ګمان د نامو رنگ کړې او شکای او ما شکې ته سپینه لار ده شکای او ما شکې ته سپینه لار ده او په ما ته دا سپینه لار رنگ کړې او ته پېښ چې ما هغه د وژن ګولا که یو بل هم هسې ما غوندې ما رنگ کړې نو دا په دغه دیوالونو باندې د حضرت رحمان بابا شعرونه د متقدینو مینهوالو خطاطانو لیکلي د رحمان بابا مزار مو ولیدو په اپریل کښې د اپریل په میاشت کښې دلته کښې اور سوني کال په کال پکښې مشاعره هم کېږي خو لکه چې د حالاتو د وجې نه د مشاعرې یو هغه ډېرې رونقونه چې وو نو هغه لږ مدهم شوي دي خو ویلي وکړي چې د مزارونو د ورسونو د مشاعرو د ادب او د هنر او د روزګار دنیا او دغه د روزګار او د مینې وطن پښتون وطن تان وي خاص وي نو رحمان بابا دغه ذهن هم درته وښووله او دغه هیله چې تاسو په خوند اخیستی تلو تلو کښې هم راسره اوسئ د حیات خان ول ټولو کتونکو په مینه او احترامات چې چا هم دا سبسکرایب کړی ده مننه یې کړه وخت په وخت به ورته داسې ښکلې ښکلې ویډیوګانې راوړو زمون سره اوسئ او د فی الحال لپاره د الله په امان رحمان بابا رمضان بقایې سیدي.